د معلوماتو په اساس په خوست کې د شاتو مچیو نږدې 430 فرمونه موجود دي چې هر کال ترې شاوخوا 650 ټنه شات راټولېږي. د ځینو پرملارونکو په خبره لا هم په یاده برخه کې له ګڼو ستونزو سره مخ دي او په کار د چاړوند ادارې ورته د روزنې تر څنګ ځینې نورې اسانتیاوې هم رامنځته کړي. نه خوست کې هم نه ده کړې، خوست کې هم د همکاري چا نه ده کړې، نه په ګردیز کې کړې ده زیرت له خوا نه. دا خپله موږ سره وسایل په پاکستان کې وسایل لري، هغلته بیا شاتو مارکیټ هم لري، ماشینونه هر څه سامان لري، مغزې نه موږ سامان ورته راوړو. فرم لارونکي همدارا زیاتوي چې د وسایلو او منظم روزنې نشتون ډېر وخت دوی له ګڼو ستونزو سره مخ کړي چې تر څنګ یې په هیواد دننه د شاتو د تولید لپاره د مناسب مارکیټ نشتون هم یوه جدي ستونزه ده. د دوی په خبره په کار ده چې د افغان شاتو لپاره حکومت د نړیوال مارکیټ د پیدا کېدو زمینه برابره کړي. موږ ته یو دا شی لاره برابره سي چې موږ د شات دغه جنه انتقالو یا تجارت به شروع کړو، دغه جنه انتقاله وای سو بل رفا هیوادونو ته. موږ اوس لاره نسته، بس دلته خپل پراته دي را سره، دلته یې را سره، نور بل ځای ته موږ نسو انتقالولی. ورته مهال د دغه ولایت د کارنې اوبه لګولو او مالدارۍ ریاست ځایي مسؤلین که څه هم په دغه ولایت کې د شاتو مچیو د فرم لرونکو د ستونزو پخلی کوي، خو وایي هڅه یې کړې څو په بېلابېلو برخو کې دوی ته اسانتیاوې برابرې کړي. د ځایي مسؤلینو په خبره د حکومت او ځینو همکارو مؤسسو په مرسته یې په دې تړاو ځینې ګامونه هم اخیستي دي. د دولت د چوکاټ تر چتر لاندې مختلف مؤسساتو مختلف ټریننګونه وکړي، د شاتو مچیو د روزنې ټریننګ، د ګبینو د راټولولو ټریننګونه، همداسې د مختلفو امراضو باره کې چې کوم مرضونه رامنځته کېږي د هغوی مرضونو باره کې مختلف ټریننګونه ورکړل شوي دي. په خوست کې د شاتو مچیو پالونکي داسې مهال له حکومت د همکارۍ غوښتنه کوي چې لا هم په دغه ولایت کې په یاده برخه کې بوخت کسان تر ډیره د مچیو د پاللو او شاتو راټولولو لپاره له دودیزو لارو چارو ګټه اخلي.